حضرت سلیمان علیہ السلام یو جزیرہ و دریابون پا میانس کے اغیق یو ظالم کافر بادشاہ سلیمان علیہ السلام تا علوی پیریان داغت تابیو شیطانان تابیو علی و تروی چی پا دے جزیرہ کی یو کافر بادشاہ دے و دا بوتانو سجدے کئی او دا چارا سیم و تنکی گی ذکر لوی دریابی پا میانس کے دے سلیمان علیہ السلام لخود پاک بات تابع کرده و وصل سلیمان ریح غدو و ها شهرون و رواه و ها شهرون دا سهر نتر غرمی پوری بے دا بعد دا پاس دا یوم یاشت مزل کهو دا یوم یاشت مزل بے پا نیم رس که کهو او بیا دا بل یاشت مزل بے پا باقی نیم رس که کهو نو بس بعد پہ حکم کدی جزیره تا امون رسے دا بعد پا ذریعہ جزیره تا سر دا خپل لخ کر ورسید نو سلیمان علیہ السلام سر پیریان خج پیریان دا چاہتا بھی اغتا جنگ سگران کر پیریان اتابیو انسانان و سرو جنگ و سرو کلاول اغب کافر بادشاہ لدعوت ورکا چیتا مسلمان شا کہ مسلمان شا غق در تنکو دا خپل بادشاہی بدن برقراری زمون وزیر بے بادشاہی عزت پدتا ملو شی وینا ز خود بوتان عبادت نہ پریدم وی تیار شا جنگ و سرو کو بادشاہ ملک او دا بادشاہ وزیرانم پکی ملش علاقہ حضرت سلیمان علیہ السلام فتح کلا دا دی بادشاہ یو لوروا ا مسلمان شو بعض خاندانی مسلمانان شو چی مسلمان شو پا قید و بند کی دا قیدر چی کم علاقہ پتشی نو پا قید و بند کی انہی ولیشی دا لوری ریر غمجن و ریر خشت خوبصورت آوان یرا ویزه خو ما خو یو ارمان دی او دی قیدیانو کی بیا دی چی دا بادشاہ دا کور کم قیدیان اغی زان لی زان لزی اولا ور کیام قیدیان جو دی نو دا خو خاص قید قیدان آوان ویزه ما یو تمنا دا کستاسو دا سلیمان دا بادشاہ ما سر نکاح کول غواری مسلمان امنو ما سر دی نکاح کی سلیمان علیہ السلام تا چالوی دی رخ خبرن دغه جینه په نکاح واغشت مسلمان مخکې کافر او چې مسلمان چې مسلمان د مسلمان وروري مسلمان خزه د مسلمان سړي خوري دا به غمجنه وه ډېره زیاته فکرمنه به وه خدای پاک د سلیمان علیه السلام په زړه کې ورسره مینه هم پیدا کړه هر وخت به دې جینه جړل سلیمان علیه السلام ودې پسې جړل وې داسې وکړه چې زما د پلار د زمانې کم نوکرانو او کمی وین دی او زمون خدمت بیا کوا مال را والا دیر خلا خوصان خبر دا دیر پلار پا دور که چی سمر وین دی وی او غلامان او نوکران وی والا را وستل دا بری خدمت کی بر سنور سوی بیا بم غم جنا چی سلیمان علیہ السلام براغی دی بجلل ولی جانی وی ما تخپل پلار را یادی گی گورا خزی پلار دی کافر و جهنم خشاک او تو مسلمان ہے دا خود شکر نا دا کی شکر و باس دا کفر نا خدای بچ کرے او اللہ مسلمان کرے او بیاد دا خدای پیغمبر ام زمان نکال خدای راوستے او مخی دی پوٹے نئے بات شئی و دا پلار اس خو پٹول دنیا دی بات شئی دا سلیمان علیہ السلام دا اللہ نسوال کرے رب حب لی ملک اللہ ام بغیل احد من بعدی اللہ دا سی بات شئی را کی جی دمانا پس تر قیامت پوری دا بلچانی نو پا اوچو پا شنو باندے پا دریابونو او پہ انسانان او پیریان او یو شان پڑول دنیا حکومتو دا تو آغا سڑی پہ نکاہ کے جد آغا پڑول دنیا حکومت نے ستا پڑول دنیا حکومت تے بھی اسے پلار پسے جارے تا غم جنہو وی تو ما خوش آلے سلیمان علیہ السلام تے بھی آو وی خدا ما پہ خوش آلے نو دا ما خوش آلی پہ یو سس کیے گی جد پیریان او تری ہوا جد ما دا پلار یو بوت ما دا جوڑ کے دے کوٹا کے رہتا ہو لگے دا غا زمانہ کی بوتان جوڑول جیزو عبادت ایمانا او تصویرونا جوڑول جیزو خلق و بزان لتصویرونا جوڑول عبادت مانا قرآن شریف کے اللہ فرمائی ویدے پیریان یعملون لہو ما عائشہ و من محاریب و تماثیل و جفان ان کل جواب و قدور الراسیات اعملوا آل داود شکران و کثیر من عبادی الشکور غٹ غٹ حوزونا بیوالا جوڑول غٹ غٹ لوخی بیوالا جوڑول او تماثیل دانچو تاوی ڈیزینونا بوتان بے جوڑون
بیت المقدس کی بوتان پراتو عبادت بے منو خلقو بد اخپل پلار بود جوڑ کرو دان سر بے کوٹا کے خواہ دیو او تصویرون بے جوڑول دا نقشے پدی والونو باندے یار عبادت منو نور تصویر سادی دا جائز ہو اس گوارے بالکل منو اللہ وی نبی علیہ السلام فرمائی چھے اللہ وی حدیث قدسی دے تاسو دا ما پشان چیزو نا جوڑاوے تاسو کو نقشے جوڑاوے زیک طاقت می دا غنم دا دانے پشان جادانا جوڑا کیا کن زور سرا وی دور بشر دانے پشانی او سرا جوڑا کیا جوڑو لشے نا ولی دا خدای سرازان برابر اوے چھے خدای اگر انسان پیدا کرلو چھے روح پکی نشتا زم دا سی پیدا کوم او جوڑم چھے اگر سی خوبی که روح پکی نی کنا خدای منع کرده دا خدای پیغمبر منع کرده دا غیر زی روح خیر دی جادت در تشتا دا دول دا پارا دام دا دول دا پارا جوڑو لشی لکا اونا جوڑا کا دا غر نقشا جوڑا کا دا سندره دا بو دا زی روح منی آن علماء لکی بیا چھے انسان دا زی روح تصویر ضرورتو نو اغاز ہے کہ چھے انسان پا دا میانس کے پرے کے او کم ہے کہ چھے انسان پری چھے جمدے نہ پاتے کیے گی دم را جوڑو لشی لکا پا خیٹا کہ چھے انسان پرے کے جمدے نہ پاتے کیے گی نو دا خیٹے پوری دا برا تصویر دام دا ضرورت بے ضرورت نہ گوارے لکا نوٹ تے مثلا شناختی کارڈ دے ایڈنٹی کارڈ دے پاسپورٹ تے دا دا ضرورت تا پار بے ضرورت آم مانے انسان نکا لاس پرے کے جمدے پاتے کیے گی نو دا یہ تصویر کے لاس ہی نہیں غمانا دے چھے دا سے جائے کہ تصویر کٹ شوی چھے کہ بالفرض انسان ال تا کٹ کے جمدے نہ پاتے کیے گی دا ضرورت تا پارا جیس بے ضرورت تا نا انہوں دا منہ یہ تصویر انہا خوا تا موبیلونو دا او یادا سی لکل در یہ نظام ساتھ ہے دا ہر کیف ہو وی مالنو دا زمانے کے دا جائز ہو دا تصویر انہا وی مالا زمان دا پلار پیو یو پیریانو تو آچی ہو خشتا ڈیزین جوڑ کی نقشہ کی دا سی چی زمان دا پلار ہو بہو شکلی نو بس زمان غم بختمی اگر تا بگور متصلی بمی کیے گی وی دا خواسانا خبر پیریانو تا حکمو گا جی چارا دی پلار دی دلیو اگر من بجوڑ کو یو خشتا مزیدار دا دی دا پلار شکلی جوڑ کو لانچا اگر دی دا کوتا کی کیخو ویو گورا فرق پا کشتا وی ٹک دیں او بیا دا دی پلار چی بکا جیامی جامی پا جند غختے اقا سی جامی دی برابر پی وغی دی بود توا چو دی وی پا دی بزد اخپل پلار تسلی کو لوز بخوش آلی حضرت سلیمان علیہ السلام دا شیطانی چال دی سورا دی تیر شوی اگی بود تی سجدی شو رو کن سلیمان علیہ السلام خود ندی خاما او یوازی دی خزی یه نا دا اگی چی سمرا وینزی وی چی سنگ بید آغا بادشاہ پا کور کی عبادت کاؤ خود دی وینزی وی تا دی نوکرانی وی او سر دی امک کشید سلیمان علیہ السلام پا کور کشو روشو دو تا پتہ نلگی نا خبر دی چی دی برا غیبیا بی عبادت نکاؤ چی دی بارو تا غی عبادت او سجدی بی شو روک دا دی او عالم دا حضرت سلیمان علیہ السلام دا تورات یوسف ابن برخیہ آغا با وعظ و نصیحت کا وغلا خودے پا خکل اوازم ورکلے او دا آغا پا آواز کے سرمو بعض انسان لاللہ آواز خشت خودے پا ورکلے او آواز کے سرمی نیوزر ابن اسرائیل لا یوز اکلت وی سلیمان علیہ السلام کی اجازتی دی قوم تا یو سو خبر کم وی سوا تاوے وی دا پیغمبران واقعات ورطا بیانو بیان نو دی یوسف دا پیغمبران واقعات دا آدم علیہ السلام نشورو کلل او دا یو یو پیغمبر واقع بیانون اتا چی سلیمان علیہ السلام لرو رسید نو دا سلیمان علیہ السلام دا لکانی واقعات ذکر کل باقی غگو بن شو غیو نکل مجلس ختم شو سلیمان علیہ السلام چی خپل تخت واپس راغی دی راغی یوسف ان برخی ها ورطوی وی دا نمیغت گیلا دا وی سنگا وی دا طولو پیغمبرانو دی پورا پورا واقعات ذکر کل او زمان دی صرف دا لکانی قصہ ذکر کل او باقی دی اڈو ذکر اونکا فی او باقی میں اونکا وی ولی وی باقی میں ذکر اونکا جی باقی تا خبر ہے زاننا وی نزخو نیم خبر وی استاکور کی دا بوت عبادت کی گی نا غیر اللہ دا خدین ما سوا دا بوتان عبادت کی گی نا شرک تے
عبادت و صرف دیا اللہ کو او کچا دا اللہ سرا پہ عبادت کے بل سوک مرگرے کل دیتا شرک کوئی کفر دے دارے لوے جرم دے وزیم گناہ دا پہ دے پوئی شو اے خواہ سلوے اختوا زدہ کار شو چالیس دے کورتے من دیکھ لیا وغبی بی ارونے والا تحقیق چیو شو خبر رشتی آوا اگا بوت مات کے ٹوٹے ٹوٹے ایک اگی بی بی لیم سزا ورکلا اگا نور لیم سزا ورکلا او سلیمان علیہ السلام پوئے شو چی دا خوزا ما پا کور کے لوے جرم شوی نمال ارکل چی اللہ بدا سزا را کئی اگی او گتا و گتا اگی کہ اللہ رے لوے کمالات خواد دی او دا سے کمالاتو چی دا چی پیریان او دا ارس او دا شیطانان دا اگی گتے دا وجہ نحتابیو او پاغی دا پاسا ابن عباس رضی اللہ عنہ لکلی ری وی پاغا گوتی دا پاسا دا الفاظ لکلی شویو اللہم محینی سعیدا وامتنی شہیدا خدای مال دا نیک بختیا جن راکی جن چی میں نیک بختی او خدای مرد دا شہیدان راکی دے پا گوتی لکلی اللہم محینی سعیدا دا سعادت او دا نیک بختیا چی دا نیک بختی امدا سے جن راکی خدای دی منگل امدا سے جن راکی او بیا لکی ور پسی و امتنی شہیدان جی خدای مرد شہادت راکی دا بے گتی تکتل روح دا سوچ پے کاؤ نو چی دے بکل غسل خانے تا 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 اللہ نو بے گور اللہم چی غسل خانے تا بکل تا نا گتا بے ویستا دا یاد تا تے رونو دا گتی دا سرو درو دا سپینو درو جوڑول دا گوری من دیخا سلو دا پارا هر قسم گوتا منا دا که دا سرویو که دا سپینویو که دا کانوی دا سرو دا استعمال کو دیر خطرناک تی دا قیامت پا رد دا گوتی چی جا جوڑی کری نو خدای پاک با دا دا پا گوتو که دقا سی زنزیرو نوا چیو جهنم که جهنم زنزیرو نو بیورا که گی بی البت دا سپینو زرو دا درینی مماسو پوری جازت شتا دا سپینو زرو گوتا را درینی مماسو پوری دا غینا زیادا نا اما ولا ما وی دست پینو در او گوتا در درینیم و ماسو اگا چال اجازت پی جسو پی پاس مهر جوڑ کی دکا حضور پاک پی در پاس مهر جوڑ کرن او کچا دا سی گوتا چولی او پاگی دا اللہ نمی نو دی با غسل خانی تا استنجا دیتا نداخل ای دیچی با دسماتی لیتا دا گوتا بی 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 لورکلا چرا او گوت بیا بی والا ورکلا یو دل غسل خانی تا لار دا گوتا بی بی لورکلا یو سرکشا شیطان راغی دا سلیمان علیہ السلام پشکن بیوی تیوی گوتا راکا اگو دا سلیمان علیہ السلام پشکن او گوتا ورکلا اشیطان لار پا تخت شاہی کیا ناس شکل دا سلیمان علیہ السلام او گوتا ورسر راغی کی حکمالات پی بات شیئے شروع کرو طول خلق کی تابعی دے سلیمان علیہ السلام چی دا غسل خانی نروت بی بی تاوی گوتا راکا وی گوتا می در نکلسا وی کلا وی اس طرح نلی طرح لیو گوتا دیو غسل خانی در کلا دوبارہ گوالی بس اپویشو اپویشو چی کیس خوبل شان شوی دی او ما دماغ سزا جور شورو کے دو والا دا چی بار روت حکومت روان دی چی تخت شاہی لورقی بل سڑی دا پشان ناس دی چا تیزان ورمخ کی کہ دا سلیمان ام لیوانے کرو گے سلیمان قواغ دے چھے ناس دے بیشو بس اللہ رونی وم او اللہ با میں سے انتظام کئی لال دا دریاب غانی لہ او علت اللہ تا جلل شورو قلل یا اللہ ما جرم کڑی دے واقعی ما زیادتی کڑی دے بورا دے سو جرم نو زکا دا مانا کی بود جولو جیزو او عبادت خود نہ کہو نرد پا حکم کی دا لیکن رو لوے سڑے چھے لگا غلطی ممکنو اللہ پہ مضبوط سزا ورکے یونس علیہ السلام سے گناہ خو نہ کرے او دمائی گیر دا خود پاک ورو رسا صرف دا اللہ نہ بے مشوری دا وطن نہ روان شیو اللہ خو منے کرے نو چھے مزا جاری اللہ تا او جڑا کئی او التا بخلق مچی ماران و میان بینی وال اگی سر بے اخپل گزرے اوقات کو اگی بولا سر اوڑے موڑے کب ورکدان لبے پوخ کو اگی سر بے لخدمت ہم کاؤ او پا جالا سر دے دیکھو حکومت خو چلی گی خو چے کم نیکان علماء بزرگان دی اگی بلشان شے محسوس ہے اگی وی دا خواہ کسی حکومت ندے
لکه څنګه مخکنی حکومت سړی هغه سړی د سلیمان علیه السلام هغې خو یې د همغه دی پیریان هغسې تابع دي کار هغسې نه د ګناه اډرونه چالیږي جالیږي مخکې د نیکې او د ګناه اډر چلیږي دوکې بیبیان هم پېوې بیبیانې خو پې شو چې شیبل چاوړی دی اوس خو مداخلت هم نه کېږي بیا هغې خپل میټنګ دی علما او عالمانو راوغوښت وی تاسو څه محسوسوئ ټول وی بالکل محسوسو وی څه محسوسوئ وی موږ دا هغه حکومت نه محسوسو کوم چې سوره مخکې و یا خو سلیمان علیه السلام دماغ خراب شوي دی یو مغه دی خو څه فرق پکې راغلی دی او یا څه مسله ده هر څه چلچې دی بیبیانو نه چې تپوس وکړه هغې ورته وی چې او بالکل هم داسې ده هغې بیبي مال وی چې دغ پسې مانه ګوته یو ځل یوړه بیا راغې وی چې زما ګوته راکړه اوس نور نه پوهېږم خو موږ ته هم د هغه نه معلومېږي او نو موږ دې ځان ته پرېږدو خدایه داسې کېږي هغې توراتونه راواغېستل هغې علماو نیکانو خلکو او د هغې تلاوتونه یې شروع کړل بس چې دا شیطان پوه شو چې اوس خو ګېرېدو والی نو د هغه تخ نه والوت لاړ او ګوته یې په دریاب کې وغورځوله مطلب یې دا و چې که دا ګوته سلیمان علیه السلام له په ګوته ورله خو بیا یې موږ تابع یو راشه دریاب کې به وغورځوم نو کم از کم موږ خو به د غضب خلاص شو کنه هغه یو کپ تېره کړه او اتفاق ته ګوره چې د سلیمان علیه السلام د کوم مچیمار سره به کار کو هغې مچیمار دوه کبان راوویستل د ته وی هغه یو پکې ځان له خرڅ کړه چې د هغه اوس پړ د په منځ کې اوسي راګوته پکې راووته قرآن شریف کې مې الله دې ته اشارت کړې دی واپس راغی په خپل تخت شاهی او هغه پیری یې رونیو هغه له خطرناکه سخته سزا ورکړه شیطان نه دې په کور کې څلوېښت ورځې عبادت شوی و د بت نو دا په کومه ورځ چې حضرت سلیمان علیه السلام ته دوباره بادشاهي میلاو شو دا د عاشورې ورځ وه د حضور پاک د زمانې نه مخکې د بیت الله غلا په د عاشورې په ورځ بدله دا به د هغې د عاشورې تعظیم کو او نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې لومبی چې کومې روژې فرض وې یو پکې د عاشورې وه د رمضان نه مخکې د عاشورې روژه فرض وه بیا چې مدینې شریفې ته هجرت وکړه نو یهودیانو به روژه نیوله د عاشورې وی دا ولې نیسه وی دا زموږ موسی علیه السلام له خدای پاک په دې ورځ نجات ورکړی دی وی نحنو احق باتباع موږ د موسی علیه السلام په تابعه ستاسو نه زیات لایق یو امت ته حکم وکړه چې دا روژه هم څنګه مخکې نیوله اوس یې نیسه بیا د رمضان روژه فرض شوې نو د عاشورې د روژې فرضیت منسوخ شو اوس مسنونه ده سنت ده که څوک یې نیسي خو فرض نه ده نو د عاشورې په ورځ روژه نیول مخکې فرض و اوس سنت که دې میاشتې لسمه ورځ حضور پاک مبارک فرمایلی و د وفات په کال لئن بقیت الى قابل لا اصومن التاسع وی کاینده کال ته جمدې پاتې شوم نهمه به مو سره نیسم چې یهودیانو سره تشبیه ختم شي هغې په لسمه نیسي موږ منه هم لسمه دواړه نیسو خو بیا دغې کال ته پاتې نه شو دې وجه نه زموږ علما لیکي و یوازې د لسمې ورځې روژه دې نه نیسي چې څوک نیسي دوه ورځې دې نیسي هم نه هم هم لسمه او څوک لسمه او یو لسمه بیا دی نو د دې ورځې یو عبادت دا دی رونو چې روژې ونیسي نه هم ورسره که نیوې چې ډېره ښه ده یا یو لسمه یا نهم لسمه یا لسمه یو لسمه دا روژه نیول بهتر دی دا یو شو دین د دې ورځې سه عبادت دی حضور پاک فرمایي حدیث کې راځي من وسع علی عیالی فی نفقته یوم عاشورا چا چې خپل بال بچ له د عاشورې په ورځ باندې فراخ رزق ورکړ وسع الله علیه سایر سنته ټول کال بدله خدای پاک فراخ رزق ورکړي دلی حدیث راوی دی حضرت سفیان لوی محدث تے اغوائی وی ما پا دی حدیث تجربہ اکلا دا حضور پاک پا حدیث تجربے ضرورت ہم نے رشتو نی خود ایسی ماوی چرا شامل پہ اکا نو یہ خدای پاک ضرور زیاد مالدار کلا نو یو پا دی شپا پا دی غروز دا شوری پا رد رو جنی والا او دویم پا دی غروز پل بعد بچ لفرا خارج اقوار کول کدا چا رو جنی او کدا چا روجی
تشبيه ولا خريزك ورقة بشمني ولا خورقة اندازه دا ما داسه دا حکومت پا اندازه دا میاشت نور ما تا پتن لگیو غالبا چه حکومت دراتلون کی جمعه روزه شوره یاده نهم با زیارتی نو بحر که امده نهم لسم غالبا لسم با شوره دا جمعه روزی زیارت با نهم با بلا دراتلون بعض خلق پا دیر روز مقبرو تا زی دا رسم دی رواج دی پا دیر روز نا مقبره تا قبرون لخپل و ملو لسلیر وقت لیشه شریعت مطابق او سوک ملو لمسور اولی لپاسه پیچه او سوک او بکوزکی اولی لوتکی او پا ملو دا پاسا چه ما تا پوسو که میده او بولی پا دی قبرون آچه ویده حضرت حسین رضی اللہ عنہ تگی شید شوی ری نا پا کوفه که تگی شید شو تندل تا او باچه چل تا او رزی را جبا قل دی حضرت حسین رضی اللہ عنہ پدی روز باندې شهید شوی دی ناشوری پر روز نو چه حضرت حسین رضی اللہ عنہ پدی روز باندې شهید شو ناشوری پر روز الکه دا جمعه پر روز چه سوک وفات شی نو دا جمعه سپیره که دا سلی بختوری تازو نتپوز کن سلی بختور دی خودی جمعه ورکنه نو حضرت حسین رضی اللہ عنہ بختور دی چه خودی دا شوری مبارک روز ورکنه روز نسپیره که بعضی خلق طول شتول شپه یو وقت عبادت نکی او بس ویراش دا یو رد عبادت بکوم او دا اشوری پشپه بکوم او دا اشوری پرز بکوم نمسور اچول شتا پا شریعت کی گناه دا او نپا دیر وز بانده بالخصوص مقبرو تتلل هر وقت کتلیشه او نپا قبرونو بانده او با چول او نپا دا شپه دنده ویشتل پخواداری واجو ندی روشو کرده اس نشتا او پخوابه دا کوٹی دا بولی من پلا ما شمانو یادم دی اگر رسمون رواجون ختم شو شکر دی اگر دنده بی پا تیلو کیوا چولی و خلکو بوشتی و بلی دیم ابم بیو دابم دی دا او اگر بل شیبا و اگر سا اگر ما شمانو برا هیلون کی خودل پا شگلول بی غوندو سوال بی کون برا هیل بی کی خود شگلول غوندو و سوالی او طریقه وان شکر دا غری واجون خود پاک ختم کن حضرت حسین رضی اللہ عنہ لخود پاک شهادت ورکو داری بیان برات انشاءاللہ راتلون کی جمعو کن